billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina Mevlana Muhammedin ve barik ve sellim ve salli aleyhim ve aleyhi kulli ma'alimeneke. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim ve lad-dâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad. Lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad. Lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad. Lem yekun lehu kufuven ehad. Allahumme salli ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina Mevlana Muhammedin ve barik ve sellim ve salli aleyhi ve aleyhi kulli ma'amiyat. Lahul alemin ve cehatim şirin sahabına ruhda da hazreti ve erbain samar. Hazreti Hoca Rakib İlah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Şahi Evliye Şahin Efendi sallallahu aleyhi ve sellem. Zırgun zırgun ve şerifi zat berekatı ve aslamızda zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme alhimni rüşdi ve izni min şerri nefsi ve erzukni fahman nebiyyina hafzan ve melekil mukarrabin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله جمع از كجبيني ولايت را از نبوت افضل دانستان و شريعت را كل بلباب است پوست انگاشتا ده تير مضمون سخو امام ربانی سمر دا خبر ثابت کړل چې کمالات د ولایت نسبت و کمالات ته د نبوت هیڅ مقدار نه لري او داسې نسبت دی لکه ذره د لمر په مقابل کې یا قطره د دریا په مقابل کې کمالات د ولایت نسبت و کمالات د نبوت دونه کوته کې نو اوس وایي داسې یو جماعت شته په دا بعضي کتابونو کې لیکل شوي دي بعضي اولیاء د عارفینو اولیاء په کتابو کې داسې خبر لري د سوی ده چې هغه ویلي دي چې وای ولایت د نبوت څخه افضل دی او حال دا چې د انبیاء علیهم السلام خو راتګ په شریعت سره کړی نو وای شریعت چې هغه لب لباب دی مغز د مغزو دی حقیقت د حقایق دی هغه یې پوست باندې فکر کردی وای دا پوست دی او مغز چې دی هغه ولایت دی مغز ولایت و معرفت ته خدای دی اصلي مطلوب حقیقی و مقصود حقیقی معرفت او ولایت دی او دا شریعت چې دی دا پوست دی دلته د پوست په سترګه کتل دی او ولایت یې مغز بللی دی بعضې کسانو یا بعضی کوتا فکر خلقو دا خبره کړې ده او بعضی کسانو بیا توجیه داسې ورته کړې ده هغه تشریح داسې ورته کړې ده چې وایي دا ولایت چې د نبوت څخه افضل دی مطلب یې دا دی چې ولایت د هغه نبی افضل دی د نبوت څخه د هغه نبی ولې هر نبی چې دی هغه خپل ځای کې دوه صفاته لري هم ولایت لري هم نبوت لري نو بیا دوی داسې توجه ورته کړې ده چې ولایت د هغه نبی یا هغه افضل دی در نبوت د نبی ولې نبوت خو عبارت د شریعت او تعلق د خلقو سره دی او ولایت عبارت د معرفت د خدای تعالی او تعلق دی د خدای تعالی جو سره نو تعلق د الله جو سره او محبت د الله جو سره خو افضل دی در تعلق د خلقو او در محبت د خلقو یا تعلقات د خلقو سره در دی خو نو هغه محبت د خدای تعالی ډیر افضل دی نو بعضی کسانو بیا داسې تشریح ورکړې ده خو د امام رباني صاحب مبارک نظر دا دی چې هیڅ امکان نه لري چې ولایت یې تر نبوت افضل سي که څه هم د هغه نبی ولایت وي د هغه نبی هم هغه نبوت ته د در ولایت افضل دی دا غیر ممکنه خبره ده چې د نبی ولایت یې د نبی در نبوت افضل وي د نبی ولایت هم نه دی افضل هغه هم غیر افضل دی نبوت د نبی چې دی افضل دی نسبت تر ولایت دا د امام ربانی صاحب خپل نظر دی نو وای چې کنند نظر شان مقصور به صورت شریعت است و از مغز جز پوست با دست نه اوردند
وای نو څه وایي چې ملامت هم نه دي دا خلک، ولې نظر د دی چې دی مقصور دی پر صورت د شریعت باندې، پر ظاهر د شریعت باندې. او از مغز جز پوست په دست نه یې اوردان، د مغز څخه یې خالي پوستکی په لاس ورغلی، مغز په لاس نه دی ورغلی. دا اوس نو صورت د شریعت او حقیقت د شریعت، د شریعت صورت او حقیقت. صورت د شریعت څه دی؟ حقیقت تشریح چشتی. خود دا تشریح چی دا تشریح با آینده تا پریر دو آغا پا دی خاطر چی پا دی باره که انشاءالله تعالی علای دا مستقل مکتوب شیر پرات دا با امام ربانی سا عمر پخپل را تا تشریح کی چی شریعت حقیقت چی چشدی او صورت چی چشدی دا با دی خپل سا انداز را تا تشریح کی. اگر چه حقیقت تشریعت بغیر لحق وقت چه صلی ورون رسیجی حقیقت تشریعت نیست پیجنده لی، مگر دا چه یو چه اندازه لارت روشان نسی یو چه لار پلاس راکی آغا با ده تا پریر دو دای پخپل مستقل مکتوب وید که ده تا بایا مانی کو سلق پاتیجی نوی وای دی دا مغز چه بغیر لپوستکی بچه پلاس ندیر آوری و نبوت را با علت توجه بخلق قاشر انگشتان او نبوت په دې وجه باندې چې توجه و خلقو ته د قاصر انګاشتان دا دی کوتا بلل دی. دی د نبوت د مفضولوالي او د ولایت د افضلوالي دلیل څه شي وایي دا خلک وایي په ولایت کې تعلق د الله جل جلاله سره دی، محبت د الله جل سره دی، معرفت د الله جل سره دی، په نبوت کې دعوت و خلقو ته دی. نو په نبوت کې ستا ټوله تعلق د مخلوقات سره دی، ځکه خو ته مجبور یې دعوت ته خلقو کوې، چې دعوت ته خلق کوې نو توجه دې خلقو ته ده. او په ولایت کې خو د سړي تعلق و توجه د الله جل طرف دی، نو توجه د الله جل جلاله ډېر افسانه دی نسبت ته در توجه و خلقته. نو وای دی دا علت وایي، نو وای و نبوت را به علت توجه به خلق قاصر انګاشته، او دی نبوت په دې وجه باندې چې توجه خلقو ته دا دی قاصر فکر کردی. وای ان توجه را در رنگ توجه عوام ناقص دانسته، لکه د عوام خلقو چې تعلقات د خلقو سری او توجه خلقو ته دی، نو چې د انبیاء علیه السلام توجه و خلقو ته راله، نو وای دی هم په رنګ کې د عوامو کړل، د دې څه خدای څه معلومیږي؟ دغه توجه و خلقو ته د انبیاء علیه السلام، او هغه توجه و خلقو ته د عوامو، دا دی دواړه سره یو رقم کړل، ځکه دواړه ناقصه بل. ولایت را کې توجه به حق د رب جل وعلا، بران توجه ترجیح دادن، او هغه ولایت چې په هغه کې توجه خدای تعالی جوته ده، هغه یې پر هغه توجه باندې چې و خلقو ته ده پر هغه باندې ترجیح ورکړې ده. او ولایت را افضل از نبوت گفتان، ولایت تر نبوت افضل نه میدانند که در کمالات نبوت نیز در وقت عروج رو به حق است. اوس امام ربانی سمرق د دې خبرې رد کوي، وایي دا د دې خبره چې ده دا صحیح خبره نه ده. ولې؟ ولایت چې دی په ولایت کې هم عروج و نزول شته، په نبوت کې هم عروج و نزول شته. ولایت هم یې پلا عروج د انسان کیږي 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 تر هغه مقامه پورې چې د الله جو اراده وي چې دی هغه ته رسیږي، تر هغه کم ځای پورې چې ممکن وي هغه ولایت خپل انتها د مقاماتو لري، نو تر هغه ځای پورې د انسان عروج کیږي. هلته چې ورسېدي هغه مقامونو باندې چې د ده تحقق رالي، بیرته د هغه ځای څه دی نزول کوي او د ده توجه و خلقو ته کیږي. ولې هم مکلف دی چې دی به توجه و خلقو ته کوي، نزول به کوي، راځي به او خلقو ته به متوجه کیږي. که چیرې نزول ونه کړي هلته پاتې شي، نو دا بیا د ولایت نقصان دی، هغه یا مجذوبه پاتېږي یا غیر ولی غیر مرجع. ولی غیر مرجع داسې خلک وي چې نه څوک استفاده ځینې کولی شي، نه دی د چا سره ګزاره کولی شي، نه نور څوک د ده څه استفاده کولی شي، اکثره قصر مجذوبین پاتې شي، دغسې مجذوب شي. هغه ډېر ناقص مقامونه دي، هغه ډېر کمزورې مقامونه دي، هغه نسبت و هغه اولیای مرجوعینو ته هغه ډېر کمزورې، هغه نیمه لار والی ده.
نیمه لار دغه ده چې دی بیرته رجوع وکړي و خلقو ته او د خلقو سره کن فی الناس که احد من الناس جوړ سي او د خلقو سره تعلقات و مناسبات و د خلقو هغه د شریعت پابندي و او ادا کول د حقوقو د عبادو په دې باندې شان باندې دی مکلف سي دغه وخت کې ولی کامل جوړېدلی سي هغه ولی کامل نه دی چې دی هلته ته پاتې شي چې نزول ونه کړي نو په ولایت کې هم عروج و نزول سته په نبوت کې هم عروج و نزول سته فقط فقط دا فرق دی چې په نبوت کې عروج ډېر کامل دی دونه عروج سړی کوي چې اولیا بیخي دغه پښو ته لنه شي پکلی د اولیا و عروج د هغه و پښو ته لنه شي کېدلی هغه عروج دغه نه اندازه دی او نزول یې هم دغه نه تام اکمل دی د نبوت نزول هم ده دغه در اولیا و ډېر نزول کوي ولې نزول دا نه معنی چې کښته سه یعنې بعدا د هغه ځای ستاسو لاړې یعنې هغه ځای خو ستو ستا یعنې هغه ځای هم ستاسو دلته دعوت ته خلقو ستاسو نو وای نه مې دا نن دوی نه پوهېږي چې در کمالات کې نبوت نیز در وخت کې عروج رو به حق سه نو خدا کمالات د نبوت چې ده ترلاسه کول هم چې د عروج کاوه توجه یې و خدای تعالی جوغو ته وه چنان چې در مرتبه ای ولایت لکه په مرتبه کې د ولایت چې توجه و خدای تعالی جوغو ته وه خدا په کمالات کې نبوت هم چې عروج راځي خو توجه یې و خدای تعالی دی بلکې در مرتبه ای ولایت صورت یې آن کمالات کې عروجي است که در مقام نبوت حاصل است بلکې وای دا لڅه کې په ویلا په مرتبه کې د ولایت چې انسان ولایت ترلاسه کړي دا صورت د کمالات عروج ودی دا حقیقي عروج نه دی بلکې دا صورت د عروج دی صورت د کمالات عروج ودی هغه کمالات عروج کمالات عروج چې په مقام کې د نبوت حاصلېږي دا فقط فقط دا غو یو ظاهر یو زویل یو فوټوکاپی دی چنانچه شمع ازان ذکر خواهد یافت وای به بده دی هم یو بوی کدر بیان در تو کوم او در وخت نزول نبوت را در رنگ ولایت رو به خلق است او په وخت کې د نزول نو که د نبوت کمالات چې هم چې سړی ته نسی سوال چې بیرته نزول خلق را ترالی توجه خلق ته ده لکه په ولایت کې چې انسان پس ته کماله زخه توجه خلق ته دولت این قدر فرق است که در ولایت به ظاهر متوجه به خلق است و با باطن با حق سبحانه و دا قدر فرق دی په ولایت کې چې دی د بظاهرا و خلق ته متوجه خو په باطن کې به خدای تعالی ته متوجه بس باطن به حتما د الله جو طرف ته متوجه خو ظاهر به په خلق سره او در نزول نبوت به ظاهر و باطن متوجه خلق است د نبوت په نزول کې د ظاهر متوجه خلق ته دی باطن هم خلق ته متوجه دی و با کلیت خود ایشان و با کلیت خود ایشان را به حق جل شانه دعوت می نمایند و این توجه ایشان و با کلیت و به کلیت خود ایشان را به حق جل شانه دعوت می نمایند دی په کامل توګه یعنی خپل ظاهر و باطن و خپل ټول وجود یې ظاهرا و باطنا متوجه کړی و دغه ته دی چې د خلقو دعوت وکړي او این نزول اتم و اکمل است از نزول ولایت دغه نزول ته نو اتم و اکمل وایي دا نو د ولایت تر نزول ډیر اتم او ډیر اکمل دی چنانچه در کتب و رسائل تحقیق انا مداسخ پو کتاب و رسائلو که میده جه تحقیق کردی اشه بیرت خبره بلا کم شو نوز بیا سوال کیجی چی نو آلتا پا ولایت که خود باکن متوجه و اللہ جو هتو او دلتا چه باکن متوجه و خلقو تسو نو افضل خدا دی چه باکن تا اللہ جو هتو متوجه وای افضل خدا و نو خو بیرته ولایت افضل سو تر نبوت په نبوت کې باطن متوجه و خلقو ته سو او په ولایت کې باطن متوجه و الله ته سو او دا خبر له هم پاتېږي زه سوال نو بل هم واردېږي چې ولایت کې ظاهر توجه و خلق تسول د باطن توجه و الله جو تسول په نبوت کې د دوارو توجه و خلق تسول
اوس نو دغه نبی چې هم ولایت لري هم نبوت لري نو د نبی سره خو بچین یو بچین دی نو چې دی هم ولایت لري او هم نبوت لري نو خو معنا دا سو چې بچین د ده د په ولایت کې متوجه و علاج ورته دی په نبوت کې بچین متوجه خلک نو دغه بچین متوجه و خلکو ته هم سوالات کوي دا جمع د زیدین اصول نو خو مشکل جوړ سو اوز دیو هم تفصیل یکی وای و این توجه ایشان به خلق ندر رنگ توجه عوام است چنانچه گمان بردند دا توجه د انبیاء اسلام خلق ته دا داش توجه نه ده که د عام انسانانو توجه چې خلق ته چنانچه گمان بردند که چې دیده فکر کردی بلکه توجه عوام به خلق از جهتی گرفتاری ایشان است که به ما سوا دارن عوام خلق خود زکه مخلوقات ته توجه درلو ده چې دی عاشقان فر مخلوقات وای د دې گرفتاری و دا بسره د دې مینو محبت ته غیر الله سره د دې مینو محبت ټوله د نور شان سره او توجه اخص خواص به خلق نه به واسطه ای گرفتاری سو ما سوا انبیاء علیهم السلام چې اخص خواص دې چې متوجه خلق ته دي هغه په واسطه د گرفتاری و د محبت و د تعلق نه دي چې این بزرگواران گرفتاری ما سوا را در اول قدم وداع نمودان دی د ما سوا د گرفتاری و د عشق د مین سره په اول قدم کې خدای په معنی اخستې دي هغه خلاص ولا هغه گرفتاری نور نشته و گرفتاری به خالق خلق جل سلطانه به جای آن گزیده او د خالق جل جلاله سر محبت و مینه دغه پر ځای مختاره کړی ده بلکه توجه به خلق این بزرگواران را از برای هدایت و ارشاد است د دې توجه و خلق ته هغه د فاره د هدایت او د ارشاد ده تا به خالق خلق جل سلطان و ایشان را رهنمونی فرمایند چې الله جوته متوجه کی و به مرضی مولای ایشان تعالی و تقدس دلالت نمایند او د الله جوه مرضیات ته متوجه کی و شک نیست که این قسم توجه به خلق که مقصود از آن تخلیص ایشان است از رقیت ما سوا فضل تر است از آن توجه که برای نفس خود به حق نمایند جل و علا نو د دې کې خو هېڅ شک نشته چې دغه سره کم توجه کولو خلقو ته چې مطلب ځینې خلاصول ته وي چې د دې تخلیص راشي دی د مشکلاتو څخه خلاص شي دی د ماسوا د رقیت و د غلامۍ څخه خلاص شي انسانان د غلامۍ څخه د مخلوقاتو خلاص شي دا خو ډېر بهتره ده تر هغه توجه چې خپل ځان ته یې کوي چې دی متوجه و علاج وتی د خپل ځان یو کار سره کی د خپل ځان ګټه پوښي کی او یو بل کار بیا کوي په هغه کې د نورو مخلوقاتو د ګټې نو حدیث روایت چې خیر الناس من ينفع الناس بهترین انسانان هغه دي چې انسانان ته ګټه رسوي خیر الناس خو هغه نه دی چې خیر الناس من ينفع نفسه دا څه خو نه دی خو خیر الناس من ينفع الناس ویلي نو دی چې توجه خلقو ته کی د پاره د خلاصولو د خلقو او یو سړی توجه الله جو ته پاره کی د پاره خلاصولو د ځان نو هغه د ځان لپاره کار کی هغه د عالم لپاره کار کی نو د عالم لپاره کار کی خدا به تر نو دا توجه خلقو ته افضل اصول تر هغه توجه چې د الله جو ته کی د پاره د ځان وسی مثال وای مثلا شخص به ذکر الهی جل سلطانه اشتغال دارد یو سړی په ذکر شي باید مشغول دی آدی و ناستی مراقبه کی ذکر کی تسبیحی در این اسنا نبینای پیدا شد که پیش راهی او چا هست یا که اولون را دی مخی پولانی چاد که اگر قدمی دیگر بردارد در چاه رواده که بل قدم پورتا که او چا کی ویجی در این صورت آن شخص را ذکر گفتن بهتر است یا نبینا را از چاه خلاص کردن اونو مسئله دلته وچیش که ذکر به تر دی که نبینا د څاڅ خلاص ول دی نو خو نه دار چې نبینا به د څاڅ خلاصې ساده سر نه وای اگر بینی که نبینا و چا هست اگر خاموش بین شینی گناه هست که دی وای دل چې نبینا و څاڅ سره مخامخ سو او ته خاموش شې گناه دی وکړه شک نیست که تخلیص نبینا بهتر است از ذکر گفتن او
جیک وی چک نسیج نبی نخلا سو بیتر جیتر ذکر بویده چه او تعالی غنی است از او و از ذکر او اللہ جو نده تزرات لری نده ذکر تزرات لری او نبی نا بنده ایس محتاج که دفع ضرر از وی ضروری است او نبی نا بی حق بنده دی چه اغا و دفع دفع ضرر محتاج نقطه اغا کار بکه چه اغا چه دی چه پا در بانی اخری دستا ذکر او ستا کته یک ستا ذکر دی تی چه دی اللہ دا فرقی اللہ نو ضرورت مرتل نتا تا نو ذکر تا وجه دا ضرورت نده نو تا پا داست کار اختا چه اغا غیر ضروری دی یعنی دا بنا چه ضرورت پتا نستا او هر خلاص ول د نبینا هغه ته مخ نبینا سخت ضرورت لري نو هغه د سخت ضرورت چې گی پرې شو یو په هغه چې ته چې سخت ضرورت نو صورت هغه په هغه مشغول دی علل خصوص کې به این تخلیص مأمور شوا ده خاص بیا په هغه صورت کې چې د په خلاص ول سره مأمور شي تعالی در غلی تعالی تا تعالی د وظیفه در کول سي د شته دلته د یتاسره نزدکشن خلق خلاص ول د یتاس پدې صورت کې خو بیخي دغه خبره ضرور شو این زمان تخلیص او هم ذکر است کې امتصال امر است پدې وخت کې تخلیص د نبینا هم ذکر دی دغه عین ذکر سو چې د امتصال د امر دی قبل ول د امر دی لکه چې موږ ذکر کاوه بولی خو اذکر الله یا اذکر الله کثیرا دغه امر امتثال دی کوه هغه امر دی پر ځان تطبیقوه دلته چې دا نابینا خلاصیه یا خلقو ته دعوت ورکوي خلق د ظلماتو څخه خلاصیه و حقایقو ته متوجه کوي ان خدا به امتثال د امر دی دا عینا په هغه اذکر الله کې داخل شو در ذکر او ادا یک حق است که حق مولا باشد جل شانه و در تخلیص که به امر واقع شود ادای دو حق است حق حق و حق مولا تعالی سریز ذکر که یو حق ادا کی چه ده علاج و حق دی او چه تخلیص ده بنده کی ده نبی ده پاره چه په امر سر واقع سی چه خدا تعالی مأمور که آغا دو حق سو یو حق ده بنده سو چه ده لالا تا دخلاص کی بل حق ده مولا جل جهو سو چه ده امر دیو بانه بلکه نزدی کس که ذکر گفتن در آن وقت داخل زن نموده آید ولی دا نزدی ده چه پس ذکر و اون چه ذکر ویل پا وقت که پا گناه که داخل سی چه انسان پا وقت که بیا پس ذکر مشغول وی اصلی کار زیفاتی دا کار که ناغا پا بگناه بانی مشغول سی چی همه وقت از ذکر گفتن مستحسن نیست ولی دست خونه ده چه پا وقت که ذکر ویل شکر دی ذکر وی پا وقت شکر نه بلکه در بعضی و اوقات ذکر نه گفتن مستحسن است بلکه داش وقت استش په وختو کې و ذکر نکه ذکر نکول مستحسن دی در ایام منهی و در اوقات مکروه روزه نداشتن و نماز نه گذاردن از روزه داشتن و از نماز گذاردن بهتر است دختر پراز باید چیزی روزه ای شدی که چنی روزه و در روزه ننیول افضل دی در روزه نیولو نو داس وخت رالی چې روژه نه نیول بهتر دی تر روژه نیول لمر راخیږي په دې وخت کې لمونځ نه کول بهتر دی تر لمونځ کول نو داس خو نه دی چې همیشه لمونځ ښه دی همیشه روژه ښه دی باید دانسته باید دانیست که ذکر عبارت از طرد غفلت است به هر وجه که میسر شود نه آنکه ذکر مقصور بر تکرار کلمه این پی اثبات است یا تکرار اسم ذات تعالی چنانچه گمان برده می شود نو دا خبر باید زده کچه ذکر چی دی؟ عبارت دا لیرکه ولسه دا غفلتی چی؟ غفلت دا انسان سا خلی رسی آقا به هر شکل چی؟ ذکر یوازې په نفي او اثبات او اسم ذات شریف ته نه وایي لکه چې خلق دا فکر کوي پس آن چې از امتثال اوامر و انتها از نواهی شرعیه نموده آید همه داخلي ذکر است نو که هغه چې امتثال د اوامرو د انتها د نواهی شرعیو څه ده دا ټول په ذکر کې داخلیږي ولی خو امتثال د اوامرو چې ته کوې یا انتها د نواهیو کوې په دې وخت کې هم طرد د غفلت دی
په دې کې هم تا ځان نه دی غافل کړی اې دې په دې کې متوجه چې زه دغه کار چې کوم امتثال د امر کوم دغه امر چې زه منم دا د چا امر دی دا د الله جو امر دی نو زه الله جو امر دی او زه منم خدا دی الله جو دی په یاد ذکر خو یاداش ته وای یاد کردن ته وای یادولو ته وای اې الله جو دی په یاد یو کار دی غیبت کوي بل ګنا ده په مخه درل اچې فرجدې ځان ځې منا کوي نه کوي ولی ولی واخ د تاګه منا کړي اجازه نه درکړ ان خدای دی الله تعالی در په یاد نو ته خدای خص په ذکر بيع شراب مراعات حدود الشرع ذکر است بيع شراکه او مراعات حدود د شریعت کې دغه عین ذکر وي خو تعالی تعالی در په یاد چې دغه حد ما تعالی شي وهم چنی نکاح او طلاق به ان مراعات ذکر نکاح او طلاق او مراعات شریعت کې دغه مراعات شریعت عین ذکر چې در حین مباشرت این امور با مراعات مذکوره امر و نهی جل سلطانه نسب عین مباشر این امور است ول هر څوک چې مباشرت د امور کې یاندا کارونه سرت رسي او دغه مراعات هم سره ساتي نو خو امر و نهی نسب عین د تاسو هغه د دستور کې ولر پس غفلت را گنجایش نباشد نو غفلت تو کی میخورد غفلت نرد لیکن ذکری که از لیکن ذکری که به اسم و صفت مذکور واقع شود سریع و تاثیر است و محبت بخش مذکور است اوست نو یو دا ذکری اغا ذکر چی پا اسم ذات چی پی یا پا نپی اثبات سر وسی اغا ذکر او دا ذکر چی پا بیع و شراس را کیجی در دا ذکر و دا ذکر رو بابین تفاوت دادی چې هغه ذکر چې د نفی اثبات یا د اسم ذات شریف و دگی دی هغه ذکر باعث د محبت تعالی جو دی او ډیر سریع و تاثیر دی د انسان اصلاح د باطن ډیر پکش راځي اصلاح د باطن پکش راځي او محبت د سړي نصیب کیږي د الله جو سره ډیر انقلاب و تغیرات په باطن کې راځي او هغه ذکر چې دی چې په امتثال د اوامرو په انتها د نواهیو سره هغه دغونه سریع و تاثیر ندی او هغه سبب د محبت هم نه دی بلکې هغه اکثر وخت باعث د کلبت کچیر نور د بلې خوا چې انسان ته الله جو محبت نه نصیب شوی نو دی چې همیشه ځان په بیع او شرا او په مراعات احکام له شر مکلف بولي دا به همیشه بشه د سر تکلف موجود وي دی به همیشه بشه په تکلیف کې ځان احساسوي ځان به محاصره احساسوي ځان به بندي احساسوي ځان به یو غلام احساسوي د ده سره به یو قسم کلفت و یو قسم بې خوندي موجود وي که هغه شی ورسره ترلاسه نه کړي بغیر له هغه محبت څه یوازې هغه کار کول ډېره نتیجه نه ورکوي نتیجه خو ورکوي یعنی که انسان چې اتباع د شریعت وکړي امتثال د اوامرو انتها د نواهیو وکړي در مرګ تر ساعته پورې دا خو ډېر لوی غنیمت دی دا خو دومره لوی غنیمت دی چې د دې جوړه نشته اما خو مشکل دی سخت مشکل دی او قریب الایصال اسمه مذکور په اسم صفات سره چې ذکر واقع شي هغه انسان مذکور جل جلاله ته سره ژر ورسوي بخلاف ذکر کې به امتثال اوامر و انتها از نواهی واقع شي وخت کې ازي صفات قلیل و نصیب وسه په هغه کې نه احساس تا نه سریع و تاثیر نه محبت بخش هر چن از این صفات در بعضی افراد که ذکر شان به امتثال اوامر و انتها از مناهی شریعت بر سبیل نفرت ندرت یافته شواد که څه هم وای دغه صفاتونه دا په ډیر نادر ډول په دا کسانو کې هم پیدا کیږي چې ذکر د دې په امتثال د اوامرو په جهاد نه هیوي دا کسانو کې کله کله محبت تعالی جو موجود وي کله کله د محبت موجود شوی کله کله دا شان په دې کم تاثیر کی چې اتباع د شریعت وو کې یو کار په شرط باندې برابر وو کې اته په دې کې د نن خوندونه موجود شي دا کله کله نادر پیدا کیږي اما نادر خو چدي نادر نو نادر حضرت خواجه نقشبند می فرمودند قدس سره که هم حضرت مولانا زین الدین تایبادی قدس سره از راه علم به خدا رسیده است جل سلطان حضرت شاه ولی شاه قدس سمر گوید و مولانا زین الدین تایبادی صاحب چاغه ده
لوی اولیاء و څخه دي او د تایبات دي نو همدی ود به ویل ولدی د علم د لارې خدای تعالی ته رسیدل دي د علم د لارې خدای تعالی ته رسیدل مشکل کار دی هر څوک یې نشي کولی ډېر به نادري چې څوک د علم د لارې رسیږي د علم د لارې خو مشکل د کتابو د لارې د کتابو په زور سره خدای تعالی ته ورسېدل کې په زور څوک رسېدل دي ډېر به مشکل وي ډېر به نادري نو دا یو سړی دی چې رسېدل دي د علم د لارې څخه مسلې خدای تعالی جوړه چې رسېږي دا ډېر نه دی انسان د ذکر د لارې څخه او د رابطې او د محبت د لارې څخه الله جوړه رسېږي د علم د لارې څخه ډېر کم و ايضا ذکر کې به اسم صفت واقع شواد وسیله است مر ذکر را کې به مراعات حدود شریعه حاصل شواد او دا ذکر چې اسم صفت سره واقع شي دا وسیله سو دا وسیله د حقیقت کې دا ذکر د فارغ چې اتصال د اوامر او امتحاد د وایو ده زیرا کې در جميع امور مراعات احکام شرعیه نمودن به محبت تام بناسب شرع میسر نیست کسری د شریعه جل جلاله سره د ناسب شرع جل جلاله سره سره محبت و نه لري نو امیشه د پاره اتصال د اوامر او انتهاد د وحی مشکل ده و این محبت تام مربوط به ذکر اسم و صفت او تعالی دا محبت تام هغه وخت کې د لسی چې ذکر د اسم او د صفت د اوس پس اول ان ذکر باید تا به دولت این ذکر مشرف کردد و معامل نو اول دوباره هغه ذکر باید دی چې هغه د اسم او د صفت دی تر څو پورې چې دغه دوم په دادوم ذکر سره مشره پکیږي او معامله عنایت کې ګرست کفر چا باندې بیا غیبی فضل د خدای تعالی سوي وی غیبی احسان او عنایت تر سره سوي بغیر له ذکر څخه بغیر له طریقت څخه بغیر له مرشد څخه بغیر له شیخ څخه د خپل محبت تعالی جو سره دونه کامل وی چې امتثال د اوامر ورته اسانه انتها د نواهی ورته اسانه دا خو نو د اصل سره معامله د عنایت سوي هغه نو بیا د بحث او تل خبره ان جنه هیڅ شرط اسونه هیڅ وسیله په عنایت کې نه څوک وسیله ستند نه شرط مطلق شي کړي الله یجتبی الیه ما یشاء و د خدای تعالی چې څوک خوشی ځانته خوشی نه وای داخل زبان بس اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي على النبي